بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، مستاسو خبرونه د قرآني ژبې د زده کړې خبرونه ده، یا د عربي ژبې د زده کړې خبرونه د منار اسلامي رادیو څخه تاسو ته وړاندې کیږي. په دې خبرونه کې زمونږ مقرر کتاب العربيه بين يديك سلسله ده، دویم جز ته رسیدلی یو، لسمه برخه، شپیتم درس، 209 دیرشم نمبر صفحه، د استيعاب تر عنوان لاندې درس. په تیر خبرونه کې مو د لسمې برخې شپیتم درس ابتدا یا شروع کې لنډه لیکنه واخیسته، او د لنډې لیکنې عنوان و الدین یدعو للنظافه، د اسلام مقدس دین پاکوالی او نظافت ته دعوت ورکوي. د خلکو نه غوښتنه څه ده؟ پاکوالی او نظافت. د همدې عنوان لاندې او د همدې عنوان په تړاو مو یوه لیکنه واخیسته چې ځینې برخه یې نبوي احادیثو هم تشکیله کړې. د کور د نظافت په تړاو مو خبرې وکړې، د بدن د نظافت، د دوکان، د جومات، د لارې او نور ټول نظافتونو په تړاو مو خبرې وکړې. او په تېره خپرونه کې مو دا هم وویل چې دغه لیکنه او د دې هم شکله نورې لیکنې یو هدف لري، او هغه دا چې غواړي په زده کوونکو کې داسې مهارت پیدا کړي چې د عربي ژبې مینوال پرې وتوانېږي په عربي ژبه باندې یو مضمون ولیکي، یا په عربي ژبه باندې یوه موضوع ولیکي. دا لیکنه د هم شکله ټولې لیکنې مو تاسو ته د همدې په تړاو راکړي. کله چې د درس په شروع کې مو تاسو ابتدایي درس واخلو، لومړنی درس واخلو، نو بیا کتاب ګوري چې زده کوونکي د تیر ورکول شوي درس نه څومره اخذ کړی او څومره استفاده کړی ده. دا عمدن زده کوونکي ته ورښایي، نو بیا موږ تاسو عنوان راکوي استيعاب. استيعاب معنا لاسته راوړل. درې تمرینونه راکوي دې عنوان لاندې. درې واړه تمرینونه یو هدف لري، او هغه دا چې د زده کوونکي د تیر درس نه څومره اخذ کړی همدا ارزیابي کوي او همدا امتحان کوي. زده کوونکي ازمایي چې تیر درس نه څومره اخذ کړی. راځو لومړی تمرین اخلو، او د لومړني تمرین غوښتنه اخلو. التدريب الأول لمرنة تمرين وقتني ضع علامة صح أو خطأ ثم صحح الخطأ. معناه مفهومي؟ إذا هذه جملة مختوى قراء يورد صحيح علامة كده، يورد خطأ علامة كتشيرتكم جملة خطاوة بأي صحيح. فبدي جملوكي ده صحة أو عدم صحة اعتبار تير درس. تير درس سر جملة أرزيا بكو، فجملة ده تير درس سر سمون خري جملة صحيح. کچیرته جمله د تیر درس سره سمون نخوري جمله خطا ده. دا جمله چې کله خطا و نو موږ تاسو ته د صفحې په چپ طرف کې خالی ځای راکوي، او د خالی ځای نه پاس لیکي الصواب، لاندې به ټکه ټکه خالی ځای. کومه جمله چې د تیر درس سره سمون نخوري او تا ورته مخې ته د خطا علامه وکړه یا د ایکس ورته کېښودو، بیا دلته بیرته د تیر درس سره سمه جوړه کړه. دا تمرین او د دې هم شکل نور تمرینونه هغه زده کوونکي په اسانۍ سره حلولی شي چې کوم زده کوونکو تیر درس هر جمله او هر کلمه په یاد یاد کړي، نو بیا هغه پوهېږي چې دا جمله د تیر درس سره سمون خوري که، او د تمرین حل ورته هم اسان. شپږ جملې راکوي دې تمرین لاندې. راځو لومړنۍ جمله اخلو. حث الاسلام على النظافه في كل شيء. حث الاسلام على النظافه في كل شيء. ده جملة معناه ومفهوم ده، ودي إسلام مقدس دين خلق دي تهات سولي دي كي بايد باقوال مراد كي نزافت مراد كي بهر شي كي خوراك كي بجمعات كي بلارة كي بكور كي بهر زي كي ده هر شي بتالاو بايد نزافت تپام لرنه. كي جملة ده تير در سر ارزيابي كلو، نو ده براتا معلومش كي جملة ده تير در سر سمون خوري بناءً ده جملة مخامخ ده صحيح علامه. او وایو چې جمله د تیر درس سره سمون خوري، نو ځکه د جملې مخامخ موږ تاسو ته صحیح علامه کړو. راځو دویمه جمله اخلو. الطهارة شرط في كل العبادات. الطهارة شرط في كل العبادات. الطهارت په ټول عبادتونو کې شرط. نو تاسو دا خدای څنګه وایو جمله د تیر درس سره سمون نخوري،
بناء من متاسوايو في بعض العبادات فزن عبادتون في الطهارة شرط. درما جملة طهارة الملابس والمكان من شروط الصلاة دزي باكوالي أو مدى رقم تاد لباس باكوالي دزي باكوالي أو مدى رقم تاد لباس باكوالي يد جامي باكوالي داويد منزد شرطون سخ كمون متاسو قرو جملة دا تير درس رسمون خري بناء دا جملي مخامخ لسه هي علامك. سلورما جملة حث الرسول صلى الله عليه وسلم على السواك أحيانا ورسول الله صلى الله عليه وسلم زني وخ لما سواك ترغيب ورقل خلق متاسوي في جملة تير درس رسمون نخري بناء دا جملي مخامخ دا خطاع علامكو أوايو چه دائما أحيانا فدائما ما دي بعد لا هميشه رسول الله صلى الله عليه وسلم مسواك وخلو تاو دا مسواك استعمال تخلق تشويق قلي بينزم جملة يجب أن يكون السواك من شجرة الأراك وإذا لازم خبر الشباب مسواك دا أراك دا ولنا متصوي كده لازم ده جملي مخامخ دا خطاع على مكو أوايو كده لازم خبره نده شي أراك دا ولنا وكده بلي ولنا المهم مسواك مهم. فقام جملة السواك من سنن الفطر سواك وي ده سنن الفطرات على بينزه چه بخی موتاس که درست که خستی و داغی چخد موتاس و جمله خطا ده اغا نور استحداد والفتان وقص الشارب والإبط تقليم الأظافر ده پینزشینا سنن الفطره دي او سواك بك داخل نده ده تمرین موسیقى زرزر واخستو چه مخی خبروانك هم موتاس و اخسته و خب یا زمین استاس و دوئم تمرین ده قرانه دن ده بشکل مخبلو او ردون کتا پرشو د چې مونږه عنوان د سر نه شروع کړو لومړی تمرین مو یو ځل بیا واخستو چې زده کوونکي په لاخه پوه شي راځو دویم تمرین چې کورنۍ دنده مو زده کوونکو ته ورکړې وه ممکن ځینې زده کوونکي په حل باندې توانېدلي وي او ځینې زده کوونکي نه وي توانېدلي نو راځو یو ځل پې مرور سره یې کوو زر زر راځو د هرې جملې جواب وایو. خو په ابتدا کې د تمرین غوښتنه اخلو التدریب الثاني دویم تمرین أجب باختصار عما يلي أجب باختصار عما يلي معناه مفهومي وإلا عندي سؤال أنت مختصر جوابنا ور عما يلي معناه لان درات لنكي لان درات لنكي سؤال أنت مختصر جواب ور كما متصور بدي تمرينكي بينزا استفهامي سؤالي جملي دغي استفهامي جملوتا تمختصر جواب ور لما متصور لماذا حث الرسول صلى الله عليه وسلم على السواك معناه مفهومي ويولي رسول الله صلى الله عليه وسلم خلق مسواك وهلتا تشويق كري او ياي ترغيب كري نخلص جوابكم متصو لان جواب متصويو لانه مطهرة للفم يعني انه مطهر للفم زكا دا د خلی پاکون کې د خله پاک سات انسان چې خله کله پاک وي د ډیرو امراض مخنیوي کوي. دویمه جمله اخلو نو تاسو نو غوښتن لري هاتي من الفقره الاولى عباره تعني يجب ان يكون مكان العمل نظيفا معناه مفهومي ودو تیر درس د لومړنۍ فقرې څخه ور مو تاسو وایو چې هر درس په څو فقرو یا په څو برخو باندې ویشل شوی وي نو مو تاسو چې د لومړنۍ فقرې مطالعه کړه د تیر درس او داسې یو عبارت راوړه چې د دې معنی هو به د دې عبارت معنی وي لکه مو تاسو عبارت راکوي یجب ان یکون مکان العمل نظیفا معنی مفهومي ولازمي خبره ده دا چې د کار ځای باید صفا وي د کار په ځای کې هم باید نظافت مراد شي. اوس داسې یو عبارت د تیر درس د لومړنۍ فقرې نه راوړه چې همدا معنی وه مو تاسو تیر درس ته ځیر شو او تیر درس ته نظر واچو نو د همدې جملې هم معنی جمله نظافت المکان الذي يعمل فيه نظافت المکان الذي يعمل فيه معنی مفهومي وإذا هغه ځی پاکواله مراد کول چې پاغي کې ته کار کې کوم ځای کې چې ته کار او کسب کې دکان ده مثلا کارخانه ده ورکشاپ ده یا بل ده د هغه ځی د نظافت او د پاکوالي خیال ساتل. درېمه جمله هذه من الفقره الثانيه
عبارة تعني يؤيد الطب أن السواك مطهر للفم. معناها مفهومي؟ وإذا تي الدرس دوايمي برخنا دوايمي برخنا درس يو عبارة رولة تدي عبارة تركول شو بعبارتها معنى مقصدي دان دي عبارة وده غير عبارة يو شو فركول شو عبارة معناكو يؤيد الطب أن السواك مطهر للفم. معناها مفهومي؟ ويتيبو تبابات يا دكتران يا دكتري دا سابتاوي چما سواك دخلي پاكون كده قولو تي الدرس مطلعكو قولو چه دغا عبارت بدوي ما فقره كده عندي معنى واركوي أثبت الطب طب الحديث أن في السواك مادة تحافظ على الأسنان تحافظ على الأسنان وجمالها. معنى مفهومي؟ وی اوسانی تیب یا پیشرفت تیب دست بیتا کلی دا چی پا مسواک کی دستی و مادا یا دستی او شیپ کی شتون لری چی آغا دا غاخون حفاظت کوی او امدار خم تا غاخون خایست کوی. سلورم جمله اذکر من النص اربعة اماکین حث الاسلام على نظافتها. معنی مفهومی؟ وإذا تير درسنا تالور داسي زينا وخايتي إسلام مقدس دين من غطاسو داغي نزافت تها تسوليو تير درس تا مراجعكو قولو شبا تير درس كي من غطاسو إسلام مقدس دين دير وزينو باكوال تها تسوليو داغي تخا البيوت بيوت جمد بيت دا بيت معنى يوكور او بيوت معنى دير كورونا اسلام مقدس دين من غطف دي تحت سولي وشي بايت كورونا باك وصد ده رقم تبل زي المساجد مساجد جمع مسجد ده جمعات معنى واركوية جمعاتنا اماكن العمل والسكن اماكن العمل والسكن دهم ده كار زيون تواي ده رقم تأسيدو زي الطرقات جمع طريق لاري دغا تلور زينو دين على ودي زينو من نطاست دي اسلام مقدس دين واي تبايد انساني فاكس او ان هيتو نمونا دغا تلور زينا لكتاب تغوطني سرسام من غورتا ورقو قد ازو ان زما اختنا اخلو هاتي من النص ما يدل على ان الرسول صلى الله عليه وسلم حث على نظافة الثوب. وإذا تير درسنا داسي وتقرى راولا چه أغب دي دلالتوكي چه رسول الله صلى الله عليه وسلم خلق دا جامو باكوالي تهتسولي ويبكي ده جملة معنى ومفهوم داسي وچه رسول الله صلى الله عليه وسلم خلق دا جامو باكوالي تهتسولي نتير درس تهوزل بيا ورغرزو قولو چه تير درس كمو وطاس دا جملة خصي وكانا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا وعليه ثياب وسخة فقال أما كان هذا يجد ماء يغسل به ثوبه. ورسول الله صلى الله عليه وسلم يقص وقته شعاق جامي خيرني رسول الله صلى الله عليه وسلم وفرمين أيا ويدا أوبنا فداكوي يا أوبوت الأسرسين لري شدا بيخبل جامي صفاكي أم دا دلباس پاکوالیتا او د جامو پاکوالیتا یو قسم هڅونه ده یو قسم هڅونه چې په تیر درس کې موږ تاسو اخستی دا او د استیعاب تر عنوان لاندې دویم تمرین چې موږ تاسو اخستو مختلف پوښتنې را نو کړې زده کوونکي د تیر درس په تړاو باندې امتحان ارزیابي کړه. اگر که دا تمرین موږ خپلو اوریدونکو ته د کورنۍ دندې په شکل پرېښی و خو بیا هم ممکن ځینې زده کوونکو پکې ستونزه پیدا کړې وي، د هغوی په خاطر مو یو ځل بیا حل دریم تمرین د استيعاب تر عنوان لاندې اخلو. التدريب الثالث دریم تمرین اختر الجواب الصحيح بوضع دائرة حول الحرف المناسب. معناه مفهومي؟ وی لاندې درکول شو دریو یا څلور جوابونو کې صحیح جواب اختیار کړه. څنګه اختیار کړه؟ د کړۍ په واسطه باندې الف با جیم نمبر ورکول شوی ار حرف مخامخ چې کومه کلمه یا جمله صحیح لیکل شوي د هماغې حرف نه کړی تا
دلته کوم تاسو ګورو پنځه جملې راکړي، پنځه جملې راکړي. لومړنۍ جمله اخلو، الفكره الرئيسه في الفقره الاولى، الف نظافه المسكن، ب شروط الصلاه، جيم النظافه. معناه مفهومي؟ ودي تي الدرس ولومناي برخه كي اساسي او بنيادي نقطه چي طول برخه بي ترخيجه ودوران كوي اغه چيوا، الف نظافه المسكن دو اسيدو دزي باكواله، با شروط الصلاه دلمنز شرطنا، جيم النظافه باكواله. کومو تاسو درس زده شو دا به وګورو چې د تیر درس د لومړنۍ برخې اساسي او بنیادی کلمه یا اساسي او بنیادی موضوع، جیم حرف مخامخ چې کومه کلمه لیکل شوی همدا النظافه. چې درس وګورو لومړنۍ برخه ټول په امدغه باندې دوران کوي او امدی اساسي نقطه ده د اندینه بحث کوي. نورازو جیم حرف مخامخ لومنانی کلمه انتخابو. دویمی جملی ترازو، الفکرة الرئیسة فی الفقرة الثانية، الف السواکو، با دعوة للنظافة، جیم استعمال المعاجین الطبية. معنی مفهومی؟ و دتیر درس پا دویما برخکی، دتیر درس پا دویما برخکی اساسيه او بنيادي نقطه، الف السواك مسواك، با دعوه للنظافه، ويهتسونوا دعوه وبلنوا باكوالي طرفته، جيم استعمال المعاجين الطبيه، طبي او دكتري، معجون اصلنا توب توي دغاخونو توب يا دغاخونو كريم، استعمال اول دکتری او طبی کریمونه استعمال اول. کومو تاسو تیر درس ته زیر شو، په تیر درس کې موږ تاسو د لاس ته راوړو چې د تیر درس په دوایمه برخه کې اساسي نقطه او بنیادی نقطه الف حرف ته مخامخ چې کومه کلمه لیکل شوی السواک، همدا اساسي او بنیادی نقطه ده. دریمه جمله اخلو، الفكره الرئيسه في الفقره الثالثه، الف نظافة الشعر والبدن، با نظافة الشعر والثوب، جيم نظافة الثوب والبدن. ودتي الدرس قدريما برخكي أساسي نقطة وبنيادي نقطة شيوا، ألف نظافة الشعر والبدن، دي اختانو باكوالي شعر معنى اختان ويختب، والبدن ام درقم تد بدن باكوالي، با نظافة الشعر والثوب، ده يختانو باكوالي أو ده جامو باكوالي، جيم نظافة الثوب والبدن، ده جامو ده لباس ومدارخم ده بدن باكوالي. قولو تير درس ده كزير شو نمو تصب ده معلومش شي ده تير درس دريمة برخي أساسي نقطة با حرف تمخامخ شو كما جملة لكل شوي هم ده اساسي نقطه رغا نظافه الشعر والثوب، دو يختانو باكوالي ام دار قبل الجامو باكوالي ام دا اساسي نقطه. سلورم نمبر اخلو، الفكره الرئيسه في الفقره الرابعه، الف الروائح الكريهه، با تقليم الاظافر، جيم سنن الفطر. معناه مفهومي؟ ودتي الدرس بتسلورم برخكي اساسي نقطه شيوا، الف الروائح الكريهه، بد بيون ده بد بيون خي بحث كولو، روائح جمع رائحه، رائحه معنى بوي، الروائح الطيبه معنى خوشبوي يا خواغ او خبوين، او الروائح الكريهه معنى بد بيون، كريهه معنى بد. تقليم الاظافر من كان غتول دتیو درس و چلورین برخی ده دیت خب بحث کن، جیم سنن الفطره، ده فطری تبعی سنت خی بحث کن. نکنه گو تاسو گورو تیر درس چلورین برخی ده زیر شو نکنه گو تاسو بدا معلوم شی چی جیم حرف تا مخامخ کما جمله لکن شوی همین ده
د تیر درس سره سمون، او همدا د تیر درس د څلورمې برخې اساسي نقطه ده چې هغه سنن الفطره. سنن الفطره د تیر درس د څلورمې برخې اساسي او بنیادي نقطه ده. پنځمه او اخرانۍ جمله اخلو. الفكره الرئيسه في الفطره الخامسه. الف نظافه الاماكن، ب نظافه الطريق، ج تلويث الاماكن. معناها مفهومي ودي الدرس بينزمي هو خيراني برخكي اساسي نقطه الف نظافه الاماكن دزينو باكوال دزينو باكوال وداي اساسي وبنيادي نقطه. ب نظافه الطريق دلاري باكوال. ج تلويث الاماكن دزاينو چاتالي دزاينو چاتالي. تلويث معنى چاتال اول. الاماكن جمع مكان متصد زاينو چاتالوال. نكم متصد درس تزير شو وګورو چې د تیر درس د پنځمې برخې اساسي نقطه او یاد چې څه بحث کوي هغه الف حرف ته مخامخ لیکل شي. نظافه الاماكن د زاينو پاکوال. الف حرف ته مخامخ کوم جمله لیکل شوی همدا صحیح جمله. دو دو استيعاب در عنوان لان دريم آخراني تمرين. دو دي تمرين هدف او مقصد ممكن زنز دكون كتا ذهني سؤال بداشي كي منغا دا تير درس دبرخونا صفحة دا حاصل اوليشو دا تير درس اساسي نقطة كما داو دا تير برخ اساسي نقطة كما غوري كتير دا تير درس پا هر برخ بان او دا هر برخ پا اساسي نقطة بان پوشوي نو تا د تیر درس نه مکمله استفاده کړی ځکه ته د درس په مغز باندې پوه شوی. ته په دې پوهېږي چې د دې درس لومړۍ برخه د دېز نه شروع کیږي په دېز ختمیږي. دې برخې اصلي عنوان دا او د دې څخه بحث کوو. بیا وایي چې دویمه فقره د دېز نه دېز ته شروع کیږي او د دې فقرې اساسي نقطه او بنیادي نقطه دا ده او د دې څخه بحث کوو. نو معنا ده ته په اصل د درس باندې پوه شوی. نو عمدلتا زدکون که ارزیابی کوی و امتحان کوی که ده تیر درس نه څومره استفاده کړی. کله چې زدکون که ده یوی فقری یا ده یوی درس ده برخی اغا اساسی و بنیادی عنوان ماندی و پویگی نو ده تیر درس نه مکمله استفاده کړی. نو عمدور تخای که تیر درس نه ده څومره لاستراوله نلری او ده تیر درس نه څومره بیخبر پاتی. که چی تو زدکون که بیخبر پاتی وی نو بیا کوشش کوي چې ځان ته نه بخبره. ازو د استيعاب د عنوان نو ورسته موږ تاسو ته د مفردات او عنوان راکړي د کتاب د طرز العمل سره سم کوم تاسو ګورو. د استيعاب د عنوان نو ورسته د مفردات او عنوان راکړي او د مفردات او عنوان لاندې درې تمرینونه راکړي. ټول تمرینونه یا په مجموع کې د عنوان یو هدف او یو مقصد لري. غواړي چې د کوم کې د تیر درس د لغاتو د ذخیره په تړاو باندې ارزیابي او امتحان کړي چې د تیر درس د اخستونه ورسته د زده کوونکو د لغاتو ذخیره څومره پیاوړې شوې او څومره قوي شوې ده. تیر استيعاب تر عنوان لاندې چې موږ تاسو کوم تمرین نو وخت ده په هغه کې زده کوونکو د جملو ذخیره ارزیابي او امتحان کړه. په دې کې اوس د لغاتو برخه امتحان کوي چې د لغاتو په برخه کې څومره لاسته راوړنه ده. نو لومړی تمرین اخلو. التدريب الأول لمرنة تمرين. هاتي جمع الكلمات التالية من النص. هاتي جمع الكلمات التالية من النص معناها مفهوم. وإذا لاندي تركوا شوي لغتنو جمع مخي مهم يادو نقلي كي وكلمة يو لغات دري حالات دخالين يا با مفرد دفاروي با يو دلالت كوي يا با تثنيوي با دو دلالت كوي او یا با جمعوی چی دری او درون تر لایت نهی عدد پوری دلالت. نلو ده مونگو تاستوی چی مفرد کلمه در کول شوی پخپلا تا ده دی مفرد و کلمو جمع راو لس لغات را کویلی ده هر لغت جمع را نغختل شوی. پا ابتدا که ده لس لغات اخلو ده لغات و معنا و مفهوم اخلو ممکن رست انشالله راشو ده هر لغت جمع و اخلو. لمله لغات را کوی المرفقو. المرفق معنا څنګل. څنګل د انسان په لاس کې د یو ځای نوم دی. څنګل ورته ویل کېږي. دویم لغت را کوي عضو. عضو
انا یو عسوا یا یو اندام جامعی باید تپیدا کرد. درم رأسون، رأسون معنى سر. سورم کلمة ثوبون، ثوب معنى جامعی. فنزمه الملبسو، ملبس یا ملبس ام یو جوڑا لباس تول کی ارشی چا غستل کی گی اغیتا ملبس ویل کی گی یو جوڑا اغستون کشی او ثوب جامو توائی. شپگم لغت اخلو رجلون، رجل معنی وخبا. وما کلمة وجهون، وجه معنی مخ. وما کلمة شرطون، شرطون شرط علامی تموی نخی تموی متصم شرط کلمه استعمالو. نهم سنون، سن من یو غاخ او سن کال تهموی سنه کال او سن دنون پشت سرا بیغاخ تموی. لسمه کلمه چرا کول شوی مفرده کلمه ده یدون، یدون من لس. لسو کلمو غختن در نشوی چی دی لسو کلمو دو پارا دای جمع کلمه پیدا کرد. رازو دو زنو لغاتو جمع اخلو زنی قرانی دندی پی شکل بندی یا الواجب المنزلی ازدکون کتا پیدو. لملای کلمه چرا کول شو المرفق معنی چنگلا. کمونگو تاسو چو دیری چنگلی نو جمع بای مرافق رازی. مرافق لطلم قرآن کریم کوای الى المرافقی، الى المرافق ترسنگلو پوری دیری چنگلی جمع شو. دویما کلمه عضون یو اندام. کمونگو تاسوی چو دیر اندامونا نو بیوایو اعضا، اعضا مانا دیر اندامونا. دریما کلمه رأسون یو سر. کوای چو دیر سرونا رؤوس، رؤوسی بجمع رازی رؤوسون مانا دیر سرونا. سدورما کلمه ثوبون، ثوبون معنی یو جوڑا جامی. کوای چو دیر جامی ثیاب، ثیابی به جمع رازی ثیابون معنی دیر جامی. الملبس پینزم کلمه را کوی یو جوڑا اغسطون که لباس. کوای چو دیر لباسونا بیوای ملابس، ملابسی به جمع رازی الملابس جمع. شپگم رجلون، رجل معنی وخبه، رجلون انا یوخت. قوای چو دیر خپی دوای ارجل، ارجل من دیری خپی. وجهون من یومخ جمع وجوه رازی دیر مخونه. مقی اتم، نهم او لسم کلیم زدکون کو تپریدو دو قرانی دندی په شکل باندې زدکون کو نم غختنم داده چې هر قرانی دنده په شکل سره سر تورسی او په خپل وخی سر تورس. ازو دویم تمرین اخلو. دویم تمرین را کوي تمرین غختنه ده. التدريب الثاني دویم تمرین املا الفراغ بالكلمات المناسبه من النص. ولان دي خالي زوینا د تیر درس څخه دک لس جملی راکم او هر جمله خانه خالی زایل درس کلمه ورت پیدا کا چې مناسبه پر مفهوم جمله تر جوړش. من هیڅ نمونه یو دوا یا درې جملې مونږه عادت دکو باقی زده کوونکو ته قرآنی دندې په شکل پریدو. لومړی جمله د خانه خالی الشارب، شارب معنی بریتونه. موږ تاسو وایو قص الشارب بریتونه کمول، قص الشارب بریتونه کمول. جمله پورش. دویمه جمله خانه خالی بیاوی کریم. موږ تاسو قرآن کریم، القرآن الكريم. درم خانه خالی بیا للرب. تیر درست که مونگو تاسو گروه مرضاتون للرب ده اللہ تعالی رازی کون که ده. سدورم جمله زوائد خانه خالی مونگو تاسو زوائد الجسم ده جسم اضافی برخی. پینزم تقلیم خانه خالی جمله جلو تقلیم الاظافر نکان کمول. شپگم جمله فضلات خانه خالی فضلات الطعام دروري اضافه تخرك، فضلات الطعام دروري اضافي تخرك. واماطه خنخلي اماطه الاذى
ضرری شی لری کول. باقی اتم نهم لسم زده کوونکو ته د قرآني دندې په شکل باندې پرېږدو. دا دویم تمرین د مفردات تر عنوان لاندې دریم تمرین اخلو. التدريب الثالث درم تمرين ابحث عن الكلمات التالية في معجم عربي وسجل معانيها. معناها مفهومي؟ وإذا لاندي لغاتنا لاندي لغات بعربي معجم يا قاموس كي أغرى أو بأي معنى جاني وليك شباق لغات دركوي أو تتويت دا بعربي جي بقاموس كي أغرى متاليك. ده تمرين هدف ومقصد دزدكونكو أشناكولي د عربی ژبې د قاموس د استعمال سره، چې عربی ژبې قاموس څنګه استعمال کړي او په کومه طریقه باندې استعمال کړي. نو بیا موږ تاسو ته هرې کلمې مخامخ مختلف توري راکوي. دا معنی ده که چېرته دي مثلا الطهاره کلمه دي، اول قاموس راوړه او په پا کې پیدا کړه. که چېرته په پا فصل کې پیدا نه شو، بیا که په ها کې پیدا نه شو، بیا په را کې خپله پیدا کړي. نو دغه حرفونه دي چې معجم یا قاموس کې ته د دغې فصلونو کې پیدا کولی شي او مخامخ خالي ځای کې ورته معنی هم ولیکي. دا ټول شپږ واړه لغتونه زده کوونکو ته کورنۍ دندې په شکل پرېږدو. په همدې سي باندې زموږ ستاسو لسمه برخه د العربیة بین یدیک دوهم کتاب شپېتم درس هم پای ته رسېږي. درس د کیسټ سره هم تړلی دی. راځو د کیسټ څخه اورو شپېتم درس لسمه برخه. الوحدة العاشرة الدرس 60. استمع إلى النص. الدين يدعو للنظافة. النظافة ضرورية في كل شيء، وقد حث الدين على نظافة أجسامنا ونظافة المسكن الذي نأوي إليه ونظافة المسجد الذي نصلي فيه ونظافة المكان الذي نعمل فيه ونظافة الملابس التي نرتديه. وقد جعل الله النظافة والطهارة شرطا لا تتم بعض العبادات إلا به، فالصلاة لا تقبل إلا بالطهارة. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا. ومن شروط الصلاة أيضا طهارة المكان الذي نصلي فيه وطهارة الملابس التي نرتديها، ولا يمس المصحف إلا بطهارة. قال الله تعالى: إنه لقرآن كريم كتاب مكنون لا يمسه. كان الرسول صلى الله عليه وسلم يحرص على أن يكون المسلم نظيفا في ملابسه وجسده، وكان يحث على السواك لأنه مطهرة للفم. يقول صلى الله عليه وسلم: السواك مطهرة للفم مرضاة للرب. ويقول: لولا أن أشق على أمتي أو على الناس لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. وفي حث الرسول صلى الله عليه وسلم على السواك دعوة للنظافة، سواء بالسواك وهو من شجرة الأراك غالبا أو من غيرها أو غيره، فكل ما يقوم مقام السواك مفيد كاستعمال المعاجين الطبية في تنظيف الفم والأسنان. وقد أثبت الطب الحديث أن في السواك مادة مطهرة تحافظ على الأسنان وجمالها. عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال: أتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم فرأى رجلا شعثا قد تفرق شعره، فقال: أما كان يجد هذا ما يسكر شعره. ورأى رجلا آخر وعليه ثياب وسخة، فقال: أما كان هذا يجد ماء يغسل به ثوبه. وجاء الإسلام بسنن الفطرة، وفيها إزالة زوائد الجسم التي قد تجمع الأوساخ. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: خمس من الفطرة: الاستحداد والختان وقص الشارب ونتف الإبط وتقليم الأظافر. وبالالتزام بهذه السنن يتخلص الإنسان من الأوساخ التي تجمعها غالبا هذه الأجزاء من الجسم، وفيها وقاية من بعض الأمراض التي تسببها هذه الأوساخ، وإزالة لمسببات الروائح الكريهة. والإسلام يدعو الناس إلى أن يحافظوا
على نظافة الأماكن التي يعيشون فيها كالبيوت وأماكن السكن والمساجد وأماكن العمل والطرقات. فليس من الصحة ولا من الذوق والأدب أن ترمى القمامة وفضلات الطعام في الطريق أو قريبا من المنازل، لأن في ذلك أذى للناس وتلويثا للمكان الذي يعيشون فيه. وقد دعا الرسول صلى الله عليه وسلم إلى إزالة ما يؤذي الناس من الطريق. قال صلى الله عليه وسلم: الإيمان بضع وسبعون شعبة، فأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. وليس من أدب الإسلام أن يقضي الشخص حاجته في الطريق أو في الظل الذي يجلس فيه الناس أو في الأماكن العامة. داود كيسوتي درس موتوس سماع مهارات قوي كولو بخاطر باني واردو نوم بألا تلاس بارم خوخت ولري خاد أو بريلي وسي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.